السلام علیکم دوستان دوستانو په تیره شوې ویډیو کې خو مونږ کور جوړ کړی و ورسره پکې مونږ کړکۍ هم پیټ کړې وې دروازې مو هم پیټ کړې وې اوس په مونږ په دې کې فرش څنګه لګو اصل کې ونډو وکړه او پراجیکټ زموږ لږ ګډوډ شوی دی خو به هر حال فریده وایي ویل به انټر کړو دې ځای نه به راشو داسې لاین به راوالو تقریبا دې ځای پورې بیا داسې د دې ځای پورې او بیا داسې دې ګوټه پورې داسې هغه نه پس به بیا ایم کمانډ چې کوم دی هغه به انټر کړو موو کمانډ انټر وکړو دا به سیده ویسو دې خوا به کېنو دا لائن با هم دیجنا موف کو اگر نبس پا دوستانو دا لائن چون کے سیدھا نا دیجنا دا بدا سیدھا کم اگر نہ بد دوستان دا منگا بدی کی بتا ٹریمنگ چیز ہے نہ بہت ختم دو دا لائن نو بھائی بل سر ایکسٹینڈ کو ای ایکس ڈبل انٹر اگر نہ بس بد دوستان آر ای جی نہ بریجن کو بیا بھائی ایکسٹینڈ کو ای ایکس ٹی سلیکٹ ہم دیکھتے ہیں انٹر بل فرس کا پانچ انچے پیڑ والے ہوا بیڑے ہو تری ڈی بھی ہوتا اگر بس پہ دوستانو داخ پل کور چی دے دا پہ موف کو ایم انٹر کو سلیکٹ آل آبجیکٹ ہم دے دے گوٹنا بے ہوں نیسو ارہ بیڑے دوستانو دے گوٹنا بے کلک کو دا وګوره دوستانو فرش چې کوم دی هغه زمونږ هم ولګېد او منډه ورسره مونږ جوړ کړو دوستانو دې پروجیکټ کې خو نور څه نشته خو یو دوه سیزونه چې کوم دي هغه پاتې دي یو پاتې دي سنگل پړوی ایل به انټر کړو داسې به والم زه دو فوټ لاین داسې به یې هم والم بل فرض کړه دو فوټ ہاں دس بیا دو فٹ ہاں دب دے سر ساری گدوا لے بھی لگ جی تو آلو نو ڈرنگ اوپن کو لیجیے دے زوڑ کے نور زمین کار ختم ہاں ہل با انٹر کو دس چار فٹ پر جیسے اگدوالے والوں یو این باول انٹر کو یو این انجینئرنگ تب اوڑا بولی جب نوے پیج رہا ہوگا بس پہ ایل انٹر کو دس یہ چار فٹ لائن والوں دس یہ دو فٹ لائن والوں دس یہ بیا چار فٹ لائن والوں اور دب دیسرا جائن کو اگر نہ پس بھائی آر ای جی انٹر کو بیا بھائی ای ایکس ٹی انٹر کو ڈنگ والے زبل پرس کو ایم چی پانچ ڈبل انٹر شیڈ اینڈ ویو
अगर बस बस दोस्तानो सी ओब एंटर को कॉफी कमांड का बंदा बस लिख को दबरा लूं और बदे बक दूं दोस्तानो प्रोजेक्ट चे कंदे हाँ जमंग पदे से बांदे खत्म शो तक बेसिक कमांड बेसिक अटुकेट बेसिक कमांड से कम हुआ हाँ टोल मात हस्ता उकड़ा जजान ख्याल से रिदान लगा।